خبرې هم ولې صاحب موږ خانانو ملکانو اقتداران ګرد ناست یاست د دې یوې خبرې راسې علاج وکړو قرآن ته وګوري قصر ورخطا د دنیا تیر شو قرآن کریم ښځه ته حق ورکوي وسړی خدای ته وګوري قرآن کریم ښځه ته په ځمکه کیا ورکوي قرآن کریم په پیسو کیا ورکوي قرآن کریم په اوښانو کیا ورکوي قرآن کریم په دغه کپی په ځمکه کیا ورکوي ته راسې توکل واخو وارې کو یار ته راسې دا ښځې د قرآن پر لارې چې قرآن سم ومنو پر مخ روان شو پښتو او قرآن به ګډ ولا روان کړو هېڅ به نامې ولا کړو هېڅ به نامې ولا کړو دا زموږ مجلس دی سعید خان شهید د خان عبدالغفار خان باب لکه رضامت چې وویل زموږ د کام هغه ګمنام مخکښ هغه ګمنام قصه به خلکو ما به ما ته وویل زه به سړي ته لګیا وم رانې خو د غرو خلک دي بیا چونکې موږ مناجور یو په تکلیفو اخته یو ویل زه به سړي ته لګیا وم نیمه ګنټه څلوېښت منټه داسې به کوو داسې به کوو زه به کاڼې پر لوی شو یوه ګنټه بعد بیا راته کمال خان د زړه خبر راته وکړه موږ شکمن خلک یو پر بل مې شک دی تاسو ما مو دی زستا مو دی چې خدای خبر ده تله کسه ده پره ول زه به حریان سم چې تاسو کو خراب یې سوای ما د یو ګنټه تکرير ورته وکړ ورته وژغیدم ول زه به کانې پر لې شو سات کې بعد به ول کمال خان خبري خو دې شی وکي د زړه خبر راته ورور د زړه خبر به سره کو د زړه خبر ده دا چې زموږ د خلکو د ټولو زموږ عزت او خدای مکه بیزتی سره تړلې او بیا زموږ د ګرد کام عزت د خپل خاور سره تړلې کدا کسی خاوره د مرانی خاوره د پښتانه خاوره عزتمند و مشهور عزتمند کوم مش کام ګرد عزتمنو د نواب صاحب هم عزتمند مولا هم عزتمند پیر بم... او عزت چی شری عزت په خپل وطن دی مرد چې هم ځکه نه کوم ځکو چې مرد خیرات راکې کی امریکا راکې ځان ته دی ورک کی چین راکې ځان ته دی ورک کی روس راکې ځان ته دی ورک کی هندستان راکې ځان ته دی ورک کی پنجاب راکې ځان ته دی ورک د هیچ اساس نه خیرات غواړو نه زکات غواړو خدای دې موږ نه خیرات خواره کوي خدای دې موږ نه زکات خواره کوي عزیزه پنجابای سندای بلوڅ چې تا ته خدای زکات درکړی د خدای دې جنت البردوس کې ستاسو مبارک خواسته ته کوم سره نه لمن روځه تر سم عزیزه سما د وطن لاس وکړ با خپل وطن ول پریشت زه پوهیږم وبم پوهیږي زه پوهیږم نه ستیم پوهیږي زه پوهیږم درخت می پوهیږي زه پوهیږم کانی پوهیږي پر دا خبر باندې ځان مشکل په کانو ولي دا ساهی په کانو وشتو بل هیڅ ګرامي ولا کړی دا ګنا نه دا دا ګنا نه دا د قران کریم دغه دی حکم د قران کریم وای شو ورور پر خپل حق بدریږي د بدی خلک موږ نه یو د بدی ته ولا کا وشکارو بدی اخري خبره ده کرا اصله په پښتو په مجلس کې ورسګل خلک په پښتو بوخ د خلکو سره چې دا مسبه دی بلوس به وزیر اعلی لري گورنر بل لري سندای به وزیر اعلی لري گورنر بل لري پنجابای به لري بل به لري زبې نه درم ولی ما څه کړی ما شاف کول نه ذکرې ته درنه پر څه تکړای چې دا به گورنر جلای وزیر اعلی به جلای زبې دې ته پروت نور خو پرېږده مرانه خلا داسې قبله تقسیم د لرغد برغد ولی ما څه ګناه کړی زه یو کام یم دا ځای پروت یم تر درابنه پوری تا ولې زه پرې کړم تازه په دې پرې کړم ما پرنګ سر جنگ کړی دی نو تاسو ریم کوم څه بچا ته تاسو ریم کوم ځان پرچیش ما بریکې و چې لرغو بر غسر د خیل ک پاکستان چې نړۍ چې وسه لرغو بر غیو مرانه کی لک پاکستان چې نړۍ لو بد چکه کاکا نو پاکستان نو نه نو چې د پنجابی کم حقی د سندی کم حقی د بلوچ کم حقی د سرایکی کم حقی داغه د مور کم حقی داغه د لور کم حقی داغه د بچی کم حقی زما د لور به همي زما د مور به همي دا سی ولکه د سره وچلو په خدای مې وړې دي دا سه په خدای کده سره وچولم چې تا مور به د دنیا جان په ګور دنیا مته کیز ما غبه د غو په وجل کیږي دا سه نه سره چلو راز حساب سره وکو خیرات نه سره غره فدی کوله ما ته خواس کو چې علی مراس مر سره مهرباني وکي اکر شیر کې مرته لا را وشهست هر څوک پر شی لري مرته شی نه راکي نو ته پراتو یب بلوچستان کې الته په پنجاب کې الته یو چکړه به خیبر پښتونخوا مې کښیشو وزیر مسعود بیچانی سلیمان خیل دا به قبایل دی په شکار نه لري ورورم بيدو ته خلک برخه نه ورکی سره یو شوبه په موږ باندې کېږي دا موږ دانه راسه ګر سره مرګري سو ته پینځه کسه وا شاکي لا را وشه چې پر دې لار به زو د از موږ حق دا بغوار چا دروند پیټ دی هغه مشترک دا د ساين لشکر دی دا د ساين ویل موږ راغلی یو د یو پاتسو دی الله پاک دی جنتونه ورکی الله پاک دی وبخشي قران کریم ما ما چې تاسو وویل چې عمل شایست ساي زه قسم دي زه کوم کسر مراتلم زه پر بیکار فلنه يم خطر هر څه زندگی خدا
په ژوند خو مړېده نشته، زر کاله ژوندی هم به مرې، چې دوه زره کاله مړې هم به مرې. مرګ خو شته هلته کلي، الله پاک خو ډېر انسان ته ډېر غصه، دلته علما ناست چې محمود څه دنده وکړه. قرآن کریم کې الله پاک وایي ولو یا خو زناسو آیت ګرد نه وایم، قرآن کریم کې الله پاک وایي چې انسان چې څه چمونه کوي، چې انسان چې څه انسان یاد کړی، چې انسان چې څه بدکاری کوي، که ما د ده عمل ته کتلی ما به پر سر د مځکې ژوندی شی نه وبرېږ. خدای پاک په ډېرو خبرو به خفه کېږي، خو یوه خبره ټینګه عزیزانو، زه د لنډه لار د اسلام درښیم، زه د اسلام سپایي یم، ګزارې والا. الله پاک تر ټولو په یوه خبره خوا به دی، وایي د ما سره به ملګری نه نیسي، شرک به نه کوي، بس زه باچا یم. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب وشهادته هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله يا ما يشركون. هو الله الخالق الباري المصور الاسماء الحسنى يسبب لما في الارض عزيز الحكيم. الله فاك واي ماسر مرغري من نور زتا بيجنم تم ما در لاس مت زتا بيجنم استبلاي گزارك در گزاريه تر حد پوری کدی گناه وک توبه وکاجو تینگه وکاجو ان شاء الله گزاره به زال تسره وک شرک خو مشګه خدای ساتلی شرک څوک کلی ونه خنات اي معمولی د درنې خبر یو الله پاک په مړو ډیر بد وي. الله پاک وای چې یو سړی انسان مړ کی لک بے گناہ انسان یاد کړي، مسلمان نه دی یاد کړي چې کوي بے گناہ انسان چا مړ کی لکه ګرد انسانان چې مړ کی. دا چې درنې درنې پیښې بنه کو نور ان شاء الله که خدای کول زموږ پر سر به د رام لاس تیر کړو، فضل ته ناست یو، فضل باندې را باندې وکړي. الله دې موږ ټول فضل وکړي، خدای دې موږ ته هدایت وکړي، خدای دې زموږ ملګری شي، خدای دې موږ ته راهنمایي وکړي. زه په خپل په منځ کې اکثر دا دعا کوم چې خدای پاک ته مې پر سر ځي، ته مې رابر شي، بس دی دې زموږ پر سر ځي، دی دې زموږ رابر شي، هیڅ بلا موږ ملاقه وخوري. ساین دې خدای وبخشي، ساین ښه ژوند تیر کړي، ډېر بهترین ژوند یې تیر کړي. مړ شو ولسونه به یادوي د ده پر قبر به شنختې ولاړې پنځوس کاله بعد، سل کاله بعد. ته د ټولو خلکو زنجیرو د مشرانو د کشرانو د مختلفو پارټیانو زموږ پارټۍ یا نه پارټۍ د هر لیدې ځای چې راغلي یاست، الله پاک دې د هر هر قدم په نیکي کې در واچوي. الله پاک مې وساته، بس موږ به تی ته دعا کوو، ته یې موږ ته دعا کوي. الله مو وساته، السلام علیکم.